مست موده مخکې یو معجزاتو باندې او کراماتو باندې یو کلیپ ریکارډ کړو، یو بیان ریکارډ شوی. هغې کې ما د کثرت تعبیر په دې الفاظو سره کړی چې دا معجزه د پیغمبر په اختیار کې دا معنی چې کثرت سره کېږي. لکه حضرت موسی علیه السلام سره عصا چې په د ځمکې غورځول هغې نه به مار جوړېدو، کثرت سره دا شوي، ډېر شوي دي. نه ما د دې خبرې نه مطلب دا و چې دا د پیغمبر سره یعنی الله پاک دا هم معامله کوي، کرم ورسره کوي چې هغه معجزه بار بار کېږي. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلې ګوتې اشارې سره سپوږمۍ دوه ټوکړې کړې، خدای یو ځل کړي دي، بیا نه دي شوي. اور بعضې معجزه داسې چې هغه بار بار شوي، لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لاسونو نه اوبه ووتل دا ډېر شوي دي. یو ځای کې اوبه کمې وي، لوښي کې دننه بې لاس کو چې بیا رابار کې نه د پنځو وړو ګوتو نه بې اوبه روانې وي، دا ډېر شوي دي. نو معجزه کله یو ځل وي کله کثرت وي. کثرت سره ما تعبیر دې الفاظ سره وکړو چې د پیغمبر اختیار کې وي. هغې نه بعضو خلکو خاص کر بریلیانو دا هغه زما کلیپ کټ کړی بیا دې ونه روچت کړي دي چې ګوره د علماء دیوبند دي قایل دي چې دا کرامت د ولی په اختیار کې وي او معجزه د پیغمبر په اختیار کې وي. او زموږ اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې کرامت د ولی په اختیار کې نه وي او معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه وي. ولې که چېرې پیغمبر ته دا ثابت کې چې دا معجزه دغه اختیار کې ده، کله وغړي کولی شي، نو بیا د دیو دین استدلال کی چې الایاذ بالله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مختار کل دی، یعنی کائنات کې چې څه کول وغړي الله پاک خوښي کوي خو هغه کار کیږي. الایاذ بالله زموږ دا عقیده ده چې کائنات کې څه کیږي د چا امر سره کیږي؟ د الله د امر سره کیږي. پیغمبر هیڅ نشي کولای د الله د امر نه بغیر. همدغه رنګه که دا ثابت کو چې دا کرامت د ولی په اختیار کې دی، دې نقصان به دی بیا دوی دا وایي چې الله پاک اراده ویو که نه وي، ولی په خپل اختیار سره هر څه کولی شي، تر دې پورې مړي ژوندي کولی شي. الایاذ بالله زما په دې خبره مې تاسو پوه شو. نه دې نه لار جوړېږي مختار کل ته، او موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مختار کل قایل نه یو. موږ چې مختار کل صرف او صرف یو ذات هغه ته ویل کېږي الله رب العالمین دی. بس پیغمبر چې څه کوي دا د الله د امر سره کوي، الله د ارادې نه بغیر پیغمبر هم څه نشي کولی. لمعات التنقیح کې مولوی عبدالحق رحمت الله علیه یو جمله ویلي ده چې والحق جواز وقوعها قصدا و اختیارا، چې حق خبره دغه ده چې پیغمبر نه چې کم معجزه یا د ولی نه کم کرامت ظاهریږي دا د قصد او اختیار سره کیږي. نه غوښنه دوی استدلال کوي د اهل باطل هغه عبارت درته راوړي چې ګوره ستا علماو دا لیکلي دي چې دا کرامت او دا د ولی په اختیار کې او معجزه د پیغمبر په اختیار کې. دې عبارت نه استدلال کول ټیک نه دي. ولې؟ یو دا چې کله ولی اور پیغمبر قصد وکي، نو دې سره د الله رب العزت قدرت اور اراده شامل حال وي، بیا معجزه اور کرامت ظاهریږي. که الله رب العزت اراده اور قدرت اور طاقت ور سره نه وي، پیغمبر یا ولی په خپل اختیار سره کله هم نه معجزه ظاهرولی شي او نه ولی کرامت ظاهرولی شي. ها اسباب د کرامت، اسباب د معجزې دا د پیغمبر په لاس کې دي. اسباب نه څه مراد؟ دعا وکړي یا الله امت سره دا ما خبره نه مني، یا الله ته یو معجزه زما په لاس باندې ظاهره کړي، بیا الله پاک دعا قبول کړي. هغه کار خو دا دعا خو د پیغمبر اختیار کې دي، که کله دعا کوي الله پاک قبلي هغه ظاهريږي. نه سبب د معجزې اور سبب د کرامت دا د پیغمبر یا د ولی په اختیار کې دی. خو نور برای راست معجزه یا کرامت دا ویل چې دا د برای راست د ولی یا پیغمبر په لاس کې دي، کله یې غواړي څنګه غواړي الله پاک نه یې خوښه العیاذ بالله بیا ځای شي. دا غلطه عقیده ده. اهل سنت والجماعت دغه عقیده نه ده. زما په دې خبره مې تاسو پوه شوئ. دویم دا چې کوم د اختیار راغلی دی چې دا د ولی په اختیار سره کې دې مطلب دا دی چې دا پیغمبر اور ولی دا الله پاک ته ډېر نږدې خلک دي، ځکه الله رب العزت د ولی په سر خپله باندې جنګېږي. من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب، چې کوم سړی زما ولی سره مقابله کوي الله رب العزت فرمایي چې زه بیا هغه سره جنګېږم. نه دا اختیار دا معنا چې دا ولی او د پیغمبر الله پاک ته دومره خوښ دي چې کله الله رب العزت ته سوال وکړي الله رب العزت هغه معجزه یا کرامت هغه ظاهروي. نو بیا اختیار د مختار په معنی باندې چې الله پاک ته ډېر نږدې دي. لکه هلته حدیث کې راغلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بعضې خلک داسې وي چې هغه به ډېر په بد حل وي، کپړې به خرابې وي، د ویښته به ګډ وډ وي، او چې ته وګورې دا به ورباندې
ته به وایي چې دا څه شیز دی خو الله په نسبت باندې به ډېر لوی شخصیت وي لو اقسم بالله لابره تر دې پورې چې هغه قسم اوچت کړي الله پاک دغه قسم هم پوره کوي الله پاک ته دومره خوښ د دې وجې نه زموږ اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې کله ولی قصد اور اراده وکړي الله رب العزت ورسره خپل مشیت شامل حال کی خپل قدرت ورسره شامل حال کی غنه پس دا کرامت یا معجزه ظاهری اور معجزه اور کرامت د څه کار ته ویل کیږي چې خلاف قانون خلاف عادت یو کار وشي لکه سپوږمۍ دوه ټوکړي کیدل عام طور باندې دا نه کیږي یا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی ګوتنو اوبر وتل عام طور باندې ګوتنو اوبر وروزي بلکې څوک نشي کولای پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس مبارک نه راغلي نه دا معجزه اور بعضی وخت حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په باره کې کرامت کې دا راغلي چې مصر کې یو نهر درې نیل هغه د بیوجینه کال کې اچوله بیا به نهر چلیدو کني نه به چلیدو هغه کې به اوبه ختمې دي او دا شرع اصول اعتقاد نقل کړي صفحه نمبر 401 402 باندې چې حضرت عمر رضی الله عنه یو خط ولیکلو بسم الله الرحمن الرحیم من امیر المؤمنین عمر بن الخطاب او بیا رسول کړو چې کچره ته په خپل باندې انما كنت تجري من نفسك کچره ته د خپل طرف نه چلےږي نو موږ ته هیڅ پروا نشته وان كنت تجري بامر الله الواحد القهار اور کچره د الله واحد قهار په ذات سره غیب امر سره چلےږي نو بیا زه الله ته سوال کوم فنسأل الله الواحد القهار ان يجريك بیا زه الله پاک ته سوال کوم چې چاته د جری کی ما بیا ستاسو هیڅ پروا نشته هغه چې کوم چټي لیکلو فالقى البطاقه فی هغه نه هر کې هغه بطاقه واچول چې کوم هغه چټي لیکلو علماء لیکلي چې 16 ذراعا وې سره چې کله دی رالو 15 لاس هغه وببر راختلی و اور هغه ګندر سم رواج د حضرت عمر رضی الله برکت ختم شوی دی دا د حضرت عمر رضی الله کرامت ته ګور الله ته سوال کړي بیا کرامت ظاهر شوی دی او به ورځ جمعې خطبه کې لګیاو یا ساریه الجبل یا ساریه الجبل کترالو صاحب کرامو ته پوسو کو چې حضرت ساریه رضی الله عنه ته ولې وزونه کولو ویغه چې ما محاذ کم جهاد میدان ته مالي ګله ورسره دشمن ور باندې حمله کوله اور الله رب ما ته کشف وکړو ما وکړو چې دا ور باندې حمله کوي نه ما دلته نغی ته आवाज وکړو چې ای ساری ورسته وګوره د غیر طرف ته در مې دشمن حمله کوي حضرت ساری رضی الله عنه ته جنگ وکړو چې واپس رالو صاحب کرامو ته پوسو کو چې جمعې ورځ باندې حضرت عمر رضی الله عنه دلته आवाज کړو چې یا ساری الجبل زور ته ویل چې ما د الله ذات باندې قسم په ما هغه ټیم کې ما आवाज هم د عمر رضی الله عنه واوریدل چې یا ساری الجبل دلته دعا کړي الله پاک کرامت د دینه ظاهر کړي دي لہذا اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې کرامت د ولی په اختیار کې نه دي معجزات د پیغمبر په اختیار کې نه ده ها چې کله دوی الله پاک نه وګړي سوالو کې اسباب د دوی اختیار کې بیا الله رب العزت هغه معجزات د پیغمبر د لاس نه ظاهره کی اور چې کم کرامت هغه د پیغمبر د ولی د لاس نه ظاهر شي نو د دوی اختیار کې نه دي کني دا عقیده بیا سړي شرکی عقیده ده چې یو شیز د الله رب العزت کار دي ځکه معجزه ویل کی کار د الله رب العزت خو د پیغمبر د لاس نه ظاهر شي ولی کار کرامت کار د الله رب العزت خو د ولی په لاس باندې الله پاک ظاهر کی نه دی جنا سنت والجماعت عقیده ده چې کرامت د ولی په اختیار کې نه دی بلکې د الله د امر او اراده سره د لاس نه ظاهر کی معجزات د پیغمبر په اختیار کې نه بلکې الله د امر او اراده سره ظاهري دې خبره باندې تاسو ځان پوي کی د یو بنیادی عقیده ده د سینې چالي باطل د خپل یو قسم د تقریر کې به ونه ته متاثر عقیده ده خراب شي خپل علماونو ته پوس کې بیا به هغه عقیده ځان ته درست